ورونو، مخکې له دې چې دغه برخه پیل کړو، غواړم چې د دې برخې په سر کې یوه مقدمه او تبصره ولرو. له هغه وروسته به راوګرځو زموږ او ستاسې د برخې دوام ته. ورونو، نن جګړه د غرب د سیکولر یا د بېدینۍ فلسفې او د وروستي آسماني دین یعنی اسلام ترمنځ روانه ده. د مادیت او د آسماني شریعت ترمنځ جګړه ده او داسې ښکاري چې همدا به د دین او بېدینۍ ترمنځ وروستۍ جګړې وي او همدا به د نړۍ برخلیک ټاکي. د نن ورځې جهاد الله جل جلاله ته د نږدې کېدلو تر ټولو لویه ذریعه او تر ټولو غوره عبادت دا دی چې د بېدینۍ د دغې څپې چې په اسلامي نړۍ یې یرغل کړی او د مسلمانانو عقلونه او مرکزونه اشغالوي مخه دې ونیول شي او د ځوانانو او روڼ اندو زړونو ته دې بیرته د اسلام په اصولو، عقایدو، حقایقو، قوانینو او په محمدي صلی الله علیه وسلم رسالت له منځه تللی باور او اعتماد راستون کړی شي او هم د هغه فکري او رواني بې باوري او اضطراب له منځه یوړل شي چې د امت روښان فکره ځوانان پرې اخته دي. هغوی ته باید د عقل او فرهنګ په ساحه کې په اسلام قناعت ورکړل شي. د هغوی ټولو جاهلي افکارو او نظریاتو په خلاف باید علمي او عقلي مبارزه وشي چې د خلکو په زړونو او عقلونو مسلط دي او پر ځای اسلامي فکر او نظر د قناعت، ایمان او ایمانی غیرت له لارې حاکم شي. ورونو، پوره یوه پیړۍ وشوه چې اروپا زموږ ځوانان او زموږ عقلونه له موږ څخه یرغمل کړي دي او زموږ په ذهنونو کې د شک، الحاد، منافقت او په ایمانی او غیبي حقیقتونو باندې د بې باوري تخم شیندي او په مقابل کې موږ پر نورو اقتصادي او سیاسي فلسفو ایمان راوړلو ته رابولي. په داسې حال کې چې موږ د دغو نوو فلسفو مقاومت ته شا اړولې او یوازې په خپل تاریخي میراث مو اکتفا کړې. له نوي ایجاد څخه مو لاس نیولی دی. موږ د اروپا د فلسفو او قوانینو له علمي محاسبې، نقد او د جراحي د طبیبانو په څیر باندې د هغو جراحي او سپړنې ته هم شا کړې او یوازې په بیړني او سطحي ډول مو هغه د خپلو پخوانیو علمي معلوماتو د زیاتولو په مقصد یو څه څېړلي دي. د دغه غفلت په نتیجه کې خبره تر دې راورسېده چې په ناببره ډول باندې اسلامي نړۍ په دې وروستیو کې د ایمان او عقیدې په ډګر کې له سقوط سره مخ شوه او په اسلامي هیوادونو کې د چارو واګې داسې خلکو په لاس کې واخیستل چې نه د اسلام په اصولو او عقیدې باندې باور لري، نور څخه دفاع کوي او نه یې له مؤمن او مسلمان ولس سره له یو ډول اسلامي نشنالیزم او سیاسي مصالحو پرته بله رابطه شته. دغې د بېدینۍ روحیې په کراره د ادبیاتو، فرهنګ، ژورنالیزم او سیاست له لارې ولسونو ته لار پیدا کړه تر دې چې مسلمان ولسونه دغې بېدینه طبقې ته له دې امله تابع شول چې هغوی ډېر مکار خلک وو او په ټولنه باندې خپل نفوذ او فرهنګ حاکم کړی وو. که څه هم چې په مسلمانو ولسونو کې ډېر خیر، صلاح او ښه استعدادونه شته او په نړۍ کې هغوی له غوره ټولنو څخه دي او که وضعیت هم دغه ډول پاتې شي نو الحاد او فساد به دغو ټولنو ته نور هم لاره پیدا کړي او حتی هغو خلکو ته به هم ورسیږي چې په کلیو او بانډو کې اوسیږي او په صنعت او زراعت باندې مشغول دي. هغوی کې بلا هم لادینیت او زندقیت خور شي. همدغه ډول په اروپا کې هم وشول او دا دی اوس په شرق کې هم دا پیښیږي. که وضعیت همدغه ډول وي او چارې په همدې ډول پر مخ ولاړې شي او د نړۍ په سطحه مسلمانان همداسې ویده وي او چارې په همدې ترتیب باندې مخ ته ولاړې شي او الله جل جلاله یې په خپل قدرت باندې مخه ونه نیسي، نو بیا به ډېرې ستونزې رامنځته کړي. اسلامي نړۍ نن ورځ یو نوي اسلامي دعوت ته ضرورت لري او د نن ورځې د دعوتګرو نعره او هدف همدا دی چې وایي یو ځل بیا د اسلام په لور. خو په دې لاره کې یوازې شعارونه کافي نه دي. اوس تر کار له مخه یو حکیمانه تصمیم ته ضرورت دی. باید په سړه سینه په دې غور وکړو چې هغه طبقه چې ځان روشن فکران بولي او د ولسونو د ژوند د ټولو چارو واګې په لاس کې نیولې دي څنګه یې بیرته اسلام ته راواړوو او څنګه یې زړونه بیرته له ایمان او په اسلام باندې له باور څخه ډک کړو
او څنګه یې د غربي فلسفو او د معاصر تمدن له بېدینه نظریاتو او غلامۍ څخه خلاص کړو. ورونو، اسلامي نړۍ نن ورځ داسې شخصیتونو ته ضرورت لري چې د دغه دعوت لپاره ځانونه وزګار کړي، خپل علم، استعدادونه او کفایت د دغه دعوت په لار کې ولګوي. داسې خلک وي چې نه یې منصب پکار وي او نه مرتبه، نه د وظیفې په لټه کې وي او نه د حکومت، او نه هم د چا لپاره کې نه په زړه کې وي. خلکو ته ګټه رسوي خو د ځان لپاره په ګټو پسې نه ګرځي. داسې خلک چې خلکو ته ورکړه کوي خو له خلکو څخه یې غواړي نه، له هېڅ طبقې سره په کوم داسې دنیاوي شي کې چې هغه ډېر حرص لري او ځان پرې وژني په کشمکش کې نه پرېوځي. تر څو د دغه خلکو لپاره دغه دعوتګر شخصیتونه پر خپل ځان باندې نه کوم حجت په لاس ورکړي او نه هم شیطان ته لاره پرېږدي چې د دوی زړونو ته داخل شي. د دغو دعوتګرو شعار باید اخلاص، له هر ډول شهوتونو، ځان غوښتنو او تعصباتو څخه لیرې اوسېدل وي. اسلامي نړۍ نن ورځ داسې ټولنو او ادارو ته ضرورت لري چې د یو داسې نوي او قوي اسلامي ادب د رامنځته کولو لپاره کار وکړي چې ځوانان په پراخه معنا بیا د اسلام غېږې ته راوګرځوي او د هغو غربي فلسفو له غلامۍ نه یې وژغوري چې ځینو یې د پوهې او څېړنې په نتیجه کې منلي دي او ځینو نورو یې بیا یوازې په پټو سترګو د غربیانو د تقلید په نتیجه کې منلي. د دوی ذهنونو او فکرونو کې باید بیرته د اسلام اصول ځای پر ځای شي. فکر او ذهن یې باید بیرته په اسلام موړ کړای شي. اسلامي نړۍ نن په هره ساحه کې دغه ډول شخصیتونو ته ضرورت لري تر څو په ټینګه او جدي ډول دغه جهاد پر مخ باندې بوځي. ورونو، لکه څنګه چې تاسې طارق بن زیاد رحمه الله او موسی بن نصیر رحمه الله ولیدل چې دوی په څومره پراخه نظریه باندې هغو مځکو ته ورغلل. الله جل جلاله هغوی ته فتح او نصرت ورکړ. په کمو پوځونو باندې ډېرې ځمکې لاندې کړې او د الله جل جلاله دین یې هغو ځمکو ته ورساوه. نو اوس هم الله جل جلاله ته دعا کوو چې زموږ مشران او کشران له شپږو طرفونو نه د دې فتنو په وخت کې له هر ډول فتنو څخه وساتي تر څو د اسلام هغه رعب او هیبت چې په نوره اسلامي نړۍ او د کفارو له زړونو څخه وتلی دی بیرته راژوندی او مسلمانان په پخواني عظمت کې بیرته واوسي.